السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ګورئ خیبر نیوز او زیم طیبہ طیبہ راځي چې نظر اچو په سر خبرونو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں مسرت ہلالی سد کے دل سے حلف اٹھاتی ہوں تپے خبر ہائی کورٹ نوے چیف جسٹس مسرت ہلالی دا خپل عہدے سوگند پور تکڑے میرمن مسرت ہلالی دا ملک دا تاریخ اولنے زنانہ چیف جسٹس جوڑا شوے دا دا حلف برداری تقریب گورنر ہاؤس پہ خبر کی ترسرہ شوے دے گورنر حاجی غلام علی دا نوے چیف جسٹس نا سوگند اخستے دے دا وزیر اعظم شہباز شریف پہ مشورے کے دا اتحادی جماعتوں اہم اجلاس نن کی گی چیپا کے با مختلف مشران گڑن گئی اجلاس کے دا اہم فیصلو امکان دے سرشی نے وائی چی اجلاس کے با ملکی سیاسی او معاشی صورتحال باندے بریفنگ ورکول کی گئی دا غرنگ دا خیبر پختونخوا او پنجاب الیکشن متعلق سپریم کورٹ کے زیر سماعت کیس پر اڑا بہم بریفنگ ورکول کی گئی حکومت دا راتلون کے 45 ورځو لپاره دا پیٹرولیم مصنوعات او نرخونه برقرار ساتلو اعلان کړی دی وزیر خزانہ اسحاق ڈار وائی چی پیٹرول او ڈیزل نرخونه به برقرار وی د خاورو تیل او لای ڈیزل په قیمتونو کې فی لیټر لس روپے کمی کړی شوی د پیٹرول او نوی نرخونه نن نه عملی دی حکومت پر ڈیزل باندې 15 روپے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے واکړی دا آئی ایم ایف پر پیٹرولیم مصنوعات او لیوی 4-5 روپے فی لیٹر کولو مطالبہ کړی دا پیٹرول باندې مخکنه لیوی 5 روپے فی لیٹر پر شرح لگولی شوی دا لائی ڈیزل باندھے 42 روپے 88 پیسے او خاورو تیلو باندھے لیوی 2 روپے 83 پیسے فی لیٹر پر شرح آئیت کڑے شوی دا پنجاب او خیبر پختونخوا کے دا انتخابات او التوا کیس چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر مشرے کی دری کسیزا بینچ سماعت کرے چیف جسٹس ویلی چھے آئین تا انتخابات او لپارا نیوی ورز و مولت ورکئی کچیری حکومت مذاکرات کول غواڑی نو عدالت سورز نور مولت ورکولی شی اٹارنی جنرل ویلی چی دو ججانو زان دا بینچ نا جدا کرے چیف جسٹس جواب ورکڑے چی سوک بینچ کے شامل دے او سوک نا دیس رستا سا کار نشتا جسٹس مونی بختر ویلی چی الیکشن کمیشن حکومت تسترگی پلار دے راتلون کے سماعت باندے بخ پیغام ورکو عدالت دا کیس نور سماعت گل ورز پوری زنڈا والائی دے دا مسلم لیگ نون قائد نواز شریف ویلی چی انتخابات قومی مسئلہ دا او ٹول پدے متفق دی چی فل کورٹ تے جوڑ کرے شی گنی کما فیصلہ پر اتلون کے دا ہاغ سرا بحران نور سے واشی نواز شریف مطابق دا یو سڑی لا پارا دا ملک مفاد پر خطرہ کیا چولے شوے دا ہاغ تن دے چا چے قوم مکروس کڑے دے حکومت دا یو ڈالر لا پارا پر خیرات غختو مجبور شوے دے اولس تے راوخ شی او دا ملک لا پارا دے فیصلہ وکی چې څنګه په کال 1990 کې مسلم لیگ نون د نواز شریف خلاف کیس کې چیف جسٹس صدارت دلی شاہ باندې حمله کړې و هم هغه شان نن حمله کړي د پی ټی آی چیئرمین عمران خان ټویټر بیان هغه لیکلی چې کوم جماعتونه د دغه سازش مخالفت کوي هغوی سره خبرو ته تیار یم نون لیگ د انتخاباتو نه ویریږي وکیلان د 2001 په شان یو ځل بیا راوځي پولیس هم د قانون حکمرانې او جمهوریت لپاره په سړکونو راوتو ته تیار دی پیخبر سوات او ایبٹ آباد پر شمول دا خیبر پختونخوا مختلف برخو کے دا نور باران امکان دے قبائلی سیمو کے ہوں وقفے سرا دا باران سلسلہ جاری دا برخوا پنجاب کے ہوں دا نور باران امکان سرگند شوے کشمیر او گلگت بلتستان کے ہوں دا باران او پغرونو دا واور وریدو پیشنگوئی شوے دا شمالی بلوچستان کے ہوں دا نور باران امکان سرگند شوے دے د پیښور های کورټ زنانه جج جسټس مسرت هلالی د چیف جسټس په هیڅ سوګند پورته کړی گورنر د هغې نه د پیښور های کورټ چیف جسټس د جوړېدو سوګند اخیستی دی د سوګند پورته کولو دستورې تابع په گورنر هاوس پیښور کې شوې وه گورنر حاجی غلام علی د پیښور های کورټ نوی چیف جسټس مسرت هلالی نه سوګند اخیستی دی د سوګند پورته کولو په دستوره کې د پیښور های کورټ ججان وکیلانو چیف سیکرټری ندیم اسلم چودھری آئی جی پولیس اختر حیات گنڈاپور او نگران صوبائی وزیرانو ګډون کړي
گورنر نوی چیف جسٹس ته سوګند پورته کولو باندې مبارکي ورکړې. د پیښور های کورټ نوی چیف جسٹس جسټس مسرت هلالي ډومبه زنانه ده چا چې د چیف جسټس سوګند پورته کړی دی. د نوړاندې په پیښور های کورټ کې دوه زنانه ججانې پاتې شوې چې پکې جسټس ریټایرډ خالده راشد او جسټس ریټایرډ ارشاد کیسر شامل دي. هغوی ته د چیف جسټس جوړېدو اعزاز نو ترلاسه شوی. د جوډیشل کمیشن پاکستان رکن احمد فاروق خټک وایي چې جوډیشل کمیشن پیښور های کورټ ججانو ته 500 کالو نه سپریم کورټ کې ترقی نه ده ورکړې، کومه چې هغوی سره ناانصافي ده. احمد فاروق خټک د پیښور های کورټ چیف جسټس په تعیناتۍ کې تاخیر باندې هم تشویش څرګندونه کړې. خیبر پختونخوا نه جوډیشل کمیشن آف پاکستان رکن احمد فاروق خټک چیف جسټس پاکستان ته خط لیکلی. خط کې احمد فاروق خټک د سخت تشویش اظهار کړی دی. وایي چې د جی سی پی چیرمین فرض جوړېدو چې هغه روان هفته د پی ایچ سی دوه چیف جسټس پرلو سي ریټایرمنټ باندې توجه ورکړې وای او راتلونکي چیف جسټس په وخت تقرری لپاره د کمیشن اجلاس طلب کړی وای. جی سی رکن خط کې لیکلی چې موجوده حالاتو کې او خیبر پختونخوا قانوني برادرۍ لخوا اوچت شوي سخت تحفظاتو باندې قانون او طے شده اصولونو مطابق سینیئر ترین جج په حیث چیف جسټس تقرری لپاره په فوري توګه کمیشن اجلاس راغوښتو درخواست کوم. خیبر پختونخوا ججانو سره داسې رویو د وړاندې نه عدلیې او قانوني برادرۍ کې احساس کمتري پیدا کړې. دغه رویه په یقیني توګه ملک مستقبل لپاره ښه نه ده، په خاصه توګه چې کله عدلیه د اولس اعتماد وبیلي. ملکی سیاسي صورتحال باندې غور لپاره وزیر اعظم شهباز شریف نن د اتحادي ډلو غونډه رابللې. امکان دی چې میاں نواز شریف به هم اجلاس کې د ویډیو لینک په ذریعه ګډون کوي. اجلاس په اړه به نور تفصیل اخلو خپل همکار مدثر حسین نه. جی مدثر حسین، تاسو سره څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، دغه په دغه وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ کې نن د پی ڈی ایم کې کومې اتحادي ډلې دي د هغه مشرانو اجلاس کیږي. په دې غونډه کې واره پیپلز پارټي، ان پی ایم پاکستان او څنګه نورې اتحادي ډلې دي چې یو ایس ای وغیرہ داغه مشران شرکت کوي. وزیر اعظم چونکہ لاہور کے دن راغبت ویڈیو لینک پر ذریعہ بانی روی اجلاس مشری کئی دن علاوہ دا ہم امکان موجود دے جنہا محمد نواز شریف ہم پر اجلاس کی روی ویڈیو لینک پر ذریعہ بلندن شرکت ہوگی جنہی اجلاس غط موجود چکم ٹاپ ایجنڈا دا آغا تیر اور سپریم کورٹ کے دا الیکشن انتظام متعلق دا کیس سماعت دے دا مکمہ میں دا عدالت عظمیٰ لطرفنا سم ڈائریکٹرز راغلو او دا فل کورٹ چکم اسکدا شی ہوا دا وساق لطرفنا ٹامی جنرل منصور اوان کڑی ہوا وغا بیا سپریم کورٹ مسترد کرلا مختلف او خصوصا جسٹس قاضی فائز کی تعالی طرف نا ادائیں آرٹیکل 143 متعلق کے کم احکامات را غلیو او بیا سپریم کورٹ سرکولر پر ذریعہ مان دی جسٹس قاضی فائز کی تعالی پیش کا فیصلہ نہ لین بائٹ کڑی وا تو باغے مان دی بہت بول کی گئی. دین علاوہ وفاقی وزیر قانون اعظم نے گرفتار ہوا دی عدالتی کیس کے حوالے سے کم قانون کا سر آوان دا سن گورنمنٹ کی کم سپریم کورٹ اب سپیکر ایکس منظور کرے دے او غصہ در سے دستخط لپارا لے گلے شوئے دے تو باغے مان دی با جسٹس قاضی فائز کی مشران دی اغل بہت سر اتحادی جماعتوں اجلاس دے نو آیا دے اجلاس کے دا پی ٹی آئی ترین گروپ تو ہم بلنا ورکڑے شوے تګو ته پوری دا خبره کلیئر نه ده ځکه چې د ترین ګروپ چې کوم مزه نه وړاندې حکمت یو دیوه نو هغه مختلف هغه ځان یو جدا هیڅ کې جوړ کړی و په تر اوسه پوری ترین ګروپ په خپل باندې تو کا رائے او دیشه وینه دي چې هغه چې هغه د پارٹی باندې شرکت والی شی دا ترین ګروپ د اجلاس کی شرکت حوالے سره هیڅ قسمه مسد کې فیصلات هم کړی. تفصیلات شریک کول لپاره ډیره مننه مدثر حسین.
حکومت د راتلون کې 15 ورځو لپاره د پټرولو نرخونه برقرار ساتلو اعلان کړی دی. خزانه وزیر ساګډار وایي چې پټرولو او ډیزلو نرخونه به برقرار وي. د خاورو تیلو او لایټ ډیزلو په قیمتونو کې فی لیټر لس روپې کمی کړی شوی ده. د پټرولو نوي نرخونه نن نه عملي دي. د خزانه وزیر اساګډار وویل چې د پټرولو او ډیزلو موجوده نرخونه به راتلون کې 15 ورځو لپاره برقرار ساتلی شي. پټرولو فی لیټر قیمت به 202